السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه دولت خان عمری ستاسو په خدمت کې ور بیا حاضر یم د نوي کلاس سره. نن زموږ نوم کلاس دی د مایکروسافت ایکسل غا. که چیرې تاسو موږ په چینل باندې نوي یاست زموږ چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن ووهئ چې زموږ نوي ویډیو د ټولو در مخه تاسو ته ورسیږي. د دې پرون موږ ته پر فایل مینیو باندې کار کړی. دا کوم زموږ سره فایل مینیو ده، په دې کې موږ ته ټوټل تقریبا ویلې وه. د دې سره سره بیا پر هوم ټیب کې موږ ته پر کلیپبورډ او پر فونټ ګروپ باندې څه کار کړی. تی اوله دویمه او دریم کلاس چې دی هغه په دا کلیپبورډ ګروپ باندې دی، د فونټ ګروپ باندې دی، پر دا باندې موجوده دی. تی هغه وګورئ، تاسو ته به په ډیټیل باندې د هغه سر یعنی پته بخلاص. خو بیا به هم زه نن بلته تیزده د هوم ټیب باندې به زه ته څه کار در کوم، خاص کر کې پر دا دوه شیانو باندې. دغه چې کوم موږ ته خط لیکلی، دغه خط چې کوم موږ ته دې ځای څخه اوس دا ګوره دا فادر دی، فادر نیم دی، دا خانه چې موږ ته کوم دغه کړی ده. که زه غواړم چې دغه توري کاپي کړم د دې ځای څخه کاپي کولی سم، که غواړم چې پیسټوم یې په کومه خانه کې پیسټ یې هلته پیسټ کولی سي. د دې شارټ کټ دا دی په کنټرول کیبورډ کې کنټرول سی او په راسه په کیبورډ کې بیا چې کوم ځای کې د پیسټ کمانډ چې دی کنټرول وی لراسه دا به پیسټ شي. کټ او د پیسټ دا مقصد دی. کټ مطلب دا دی چې زه دا توري د دې ځای څخه کټ کول غواړم، بالکل یې ختمول غواړم. د دې شارټ کټ دی په کیبورډ کې کنټرول ونیسه بیا ورسره ایکس ووهه، یا د دې ځای څخه دا کټ ووهه چې ته چیرې ځې هلته پیسټ کړه، کنټرول وی باندې دا کټ پیسټ چې دی هغه کار کوي. دا بعد زموږ سره فورمیټ پینټر دی. فورمیټ پینټر و دې ته وایي ګوره چیرې دا زموږ خط دی، په دا خط غواړم چې دا خط دی په دا سټایل باندې سي، په دې د دې یعنی دا چې کوم اوس ګوره په دې کې دا خط له زه راسم، د دې دا سټایل جلا دی. که زه دې خط له راسم د دې فونټ چې دی سټایل جلا دی، یعنی فونټ چې دی دا جلا دی، یعنی دغه رنګه دا موټه دی، دا مثال په دغه باندې دا کم دی، مثال ډنګر دی. نور په دې کې چې کوم شیان یعنی ته غواړې چې هوبهو دي دغه رنګه سټایل، دغه رنګه کلر، دغه رنګ دې پر راسي. ته راسه چې په کومه خانه کې که ته یوه خانه سلیکټ کړې، که دوې، که درې، که څلور، که هر څو چې ته سلیکټ کړې. زه غواړم چې په دا خانو کې د دغه خانې ډیزاینینګ وشي. نو زه راسم فورمیټ پینټر باندې به کلیک کړم. د دې ځای څخه چې کوم مثال کې طور پر زه دغه خانو ډیزاین چې دی د دې خانې ډیزاین زه غواړم پر دې خانو باندې اپلای کوم. ته په کومه خانې سره ډیزاین را اخلې پر هغه باندې ودرېږه. دغه بعد چې ته پر کوم خانو باندې کلیک کړې، یعنی وینسه کلیک ونسه پر کاشه که، نو به هغه رنګه هوبهو سټایل شان ګرده به هغه رنګه پر راشي. دې ته فورمیټ پینټر وایي. دغه بعد زموږ سره دی بولډ کمانډ. د دې ځای څخه دا خط دی دا بولډولی سي، د دې ځای څخه بل ته کوچنی کولی سي. ګوره بولډ چې د دې ځای دا خان دی دا بولډوم، یا دا مکمل لاین چې دی دا بولډوم، او د دې ځای څخه بل ته ختمیږي. ایټالیک یې کوي، د لږ کوږ یې سي بل ته پر دغه باندې دغه کولی سي. انډرلاین دا توري انډرلاین سي بل ته په دې باندې ختمولی سي. که په انډرلاین کې سټایل دی ډبل انډرلاین یې کوي، ته په ډبل انډرلاین باندې دا کار کولی سي. دغه بعد زموږ سره په دغه باندې ختمیږي. زموږ سره بل دی د فونټ سټایل دی، دا نیم لیکلی دی، دا په فلحاله پر دې سټایل باندې دی. که راسه دلته ستا په کمپیوټر کې چې څونه سټایلونه انسټال وي، ته په هغو سټایلو باندې دا خط چې دی دا ور بدلولی سي. مثال کې طور پر دلته زموږ سره دغه خط دی، په دې انداز باندې ته دا سټایلونه چې دی دې ځای څخه بدلولی سي. دغه بعد زموږ سره سایز دی چې دا کوم خط دی دا په کوم سایز دی وي، د دې ځای څخه تللی سي. 72 ته در 72 پورې دا خط غټولی سي. که چیرې در 72 څخه هم زیات غواړې، په دا خانه کې دا ګرده خط ریموو کړه، په دې کې 100 غواړې، هر څو چې ته غواړې انټر یې کړه. دا ستا خط چې دی دا به په هغو نه سټایل یعنې په هغو نه سایز به یې له راشي. ښه، د دې بعد زموږ سره راځي موږ ته راځو په دې ځای باندې هم دا توري غټولی سو او په دغه باندې کمولی هم سو. دا لاندې په دې باندې غټیږي، په دې باندې کمیږي.
دغه بعد زموږ سره بل کمانډ دی د کلر غم کلر چې دی دا فعلا فونټ کلر دی ګوره دا خط چې دی دا پښنه کلر کې دی که زه غواړم چې دا د پسور کلر کې سي دلته دغه رنګ از ورسره مختلف کلرونه موجود دي ته په دا کلرانو کې هر کلر چې ته غواړې ته دا کلرانو کې اخیستلی شي دا کلر غواړې شین کلر هر کلر چې دی سور کلر دی ستا خوښه دی دغه بعد د خط دی بیکګراوند دی که زه غواړم چې د دې بیکګراوند مثال یو شی یاد وساتئ که چیرته د دې خط یعنی دا کلر ریموو کول غواړئ پر اټومیټیک باندې ودرېږه دا به بالکل دا خط ریموو شي دغه سره سره نور کلرز دی په نور کلرانو کې بیا دلته تاته کلران موجود دي په هغه کلرانو کې د خپل سټایل د خط چې دی رنګ ور بدلولی شي دغه سره سره که زه غواړم چې د دې بیکګراوند یعنې د نن د خانې کلر څه ور چینج کړم دلته فعلا پر دا باندې ولاړ ده که چیرې راشي دلته سټایلونه دي ته په دا سټایلو کې هر سټایل چې تا خوښ یعنې هر کلر چې تا خوښ ته په هغه کلر کې دا خپله خانه رنګولی شي که چیرې د خانه ختمول یعنې غواړې چې بالکل یعنی په دې کې د کلر نه راسه د دې ځای څخه نو فل د دې ځای څخه کچيري و خانه سلیکټ کلس خانه سلیکټ راسه د دې سره نو فل باندې کلیک کړه د خانه به ګرځه د دې ځای څخه ختم شي دغه بعد زموږ سره کمانډ د ټیبل کمانډ دی د ټیبل کمانډ چې دی د یو بهترینه کمانډ دی ګور دا خط ما سلیکټ کړی دی اوس دا خط که زه غواړم چې اوس پر دې باندې ټیبل دی فعلا دی بای ډیفالت چې ته کوم وخت کې دی دا په دا انداز باندې لیکلی که زه غواړم چې په دې کې دا ټیبل ورکوم ته راسه هغه ایریا خو خط سلیکټ کړه چې ته کوم ټیبل ورکوې د دې ځای کې سره راسه آل بارډرز آل بارډر باندې چې ته کلیک کوې دې ته ټوټل ته ټیبل انداز باندې خط ورکول کېږي اوس که تا ټیبل ورکړي دا بیا را په پرنټ کې راوځي دغه رنګه ټیبلان که چیرې دا ټیبل نو دا بالکل پر ساده صفحه باندې راوځي دا ګریډ لاین چې دی دا بیا نه کې راوځي دغه سره سره که زه چیرې راسم د دې ځای څخه غواړم چې نو بارډر یې کړم د دې ځای څخه دا بارډر بالکل ختمولی شي یو بل شی دی اوس ګوره دا خانه ده په دا خانه کې که زه ګوره آل بارډر وم دا خانه بارډر سوله که زه غواړم چې د دې د لاندې خانه دې ریموو شي یعنې سوري د دې د ټیبل کر د خانه چې ته مثال دغه کې د دې ځای څخه باټم بارل دا اپلای کېږي نه ده چې مخ په انسرټیبل کې به انشاءالله که خدای کړي په هغې کې به اپلای شي خو البته د دې ځای کې څه ته غوښتلی شې که چېرته آوټ سایډ بارډر وکړې آوټ سایډ بارډر دې ته وایي چې اوس ګوره زه دې ځای ته ان دغه ورکوم یوارې نو بارډر که اوس ته نو بارډر کې اوس که زه غواړم اوس د دې باټم بارډر چې دی زه باټم بارډر غواړم تېرز د دې ځای څخه باټم بارډر کولی شم او که زه غواړم چې د دې ځای څخه غواړم چې یاره د ټاپ بارډر دې ورکول شي د ټاپ بارډر ورکول کېدلی شي که زه غواړم چې د دې ځای څخه راسم د لیفټ بارډر رایټ بارډر د لیفټ بارډر ورکولی شي د رایټ بارډر ورکولی شي یعنې دا به آوټ سایډ ګرده بارډر راشي یا سمپلی زه د دې ځای کې سره راسم نو بارډر باندې کلیک کوم صرف دې ته شاوخوا ته بارډر کوم د دې خوا څخه راسه پر دې ځای باندې آوټ سایډ بارډر آوټ سایډ بارډر باندې زه کلیک کوم چې کومه ایریا ما خوښه کړې پر هغه باندې به آوټ سایډ بارډر راشي که زه چیرې د آوټ سایډ بارډر څخه اټ کې زه دا غواړم چې یاره د دې بارډر تک آوټ سایډ بارډر دی وي خو تک بارډر دی وي د لږ موټه دی وي دا ګوره دا موټه بارډر دی ګوره د مخکې دا کوچنی دغه رنګه دا موټه دی هغه رنګه که زه راسم د دې ځای څخه بوټم ته ډبل بارډر کوم فعلا ته مثال نو بارډر که د دې بعد زه راولاړ سم زه غواړم چې یاره د لاندې خوا چې دی وي د لاندې خوا د ډبل بارډر وي ته راسه د دې ځای څخه ډبل بارډر کولی شي دغه رنګه ته راستللی شي په دې کې د تک بارډر یعنی د څنګ د خوا څخه اوس ګوره دلته ډبل دی دلته تک بارډر دی لاندې ورکړي مارې خالي دی لږ پنډې موټه وي ټاپ اینډ باټم بارډر یعنی د لوړې خوا او د لاندې خوا باټم دواړه بارډر ورکولی شي که چیرې ټاپ اینډ تک باټم بارډر یعنی ټاپ باندې دی وي او لاندې دی وي تک دی وي موټه دی یعنی تک معنا موټه بارډر دی وي هغه رنګه ټاپ اینډ ډبل باټم بارډر چې د لوړې او د لاندې خوا چې دی ټپل موټر بارډر دی ورکول شي او د لوړې خوا دی خالي بارډر ورکول شي د دې سره سره زموږ سره دی ډرا ټیبل ډرا بارډر چې بیا دی دا ګوره قلم راواخلي د دې ځای څخه ته راتللی شي چې پر کم ایریا باندې ته بارډر غواړې پر هغه ایریا باندې ته بارډر ورکولی شي اوس ګوره دا ګریډ لاین دی د دې ځای څخه راسه پر دې ځای باندې ته په خپله مرضي باندې بارډر ورکولی شي که زه چیرې پر لیکه باندې کش کړم یا زه د دې ځای څخه یې ونیسم چې پر کومه ایریا باندې ته بارډر غواړې ته پر هغه ځای باندې بارډر چې دی هغه ورکولی شي دې ځای څخه بارډر ورکولی شي ته د خپلې مرضي
ټیک بورډر څخه سره کچیر ز ډرا بورډر ګریډ ډرا بورډر ګریډ چې لزرا سم د دې ځکه څخه ډرا بورډر ګریډ اوس ګوره دلته چې راسم ز دې ځکه څخه اوس ګوره زه دا غواړم چې یعنی ودې ته چې دا کم د مابینز بارډران دي د دې ګرد ورکول شي د تاثیر سره ست خپل ار مرز باندې بارډر چې ته یو باندې کاږي دی باندې کاږي ته دې ځکه څخه د کولای شي دغه سره کچیر ز راسم چې ایریز بارډر چې دې ز غواړم چې دا ریموو کوم کته یو خانه باندې سلیکټ کته ماوس ونه سي پر ګرد باندې راکش کې دا ګرد بارډران چې دې د دې څخه ختمول شي ٹھیک دی خط ندر ختمی صرف بارډر چې دی هغه ریموو کوي ختمي دا بعد از مستر لاین کلر دی ګوره اوس فعلا موږ ستی په دماغ کې اوس ګوره موږ دا علاقه سلیکټ کړه د خوښه کړه مې د دې کم ز بارډر ورکم دا بارډر چې دی دا بارډر په تور کلر کې وي کزه غواړم چې یار د دې بارډر چې دی د دې بارډر لیکي دی یعنی رنگ دی ور بدل سي تر اساس سور کلر باندې کول سي کم وخت ته سور کلر لراسي یو دا اپشن باندې راځي د خپل اتوماتیک کلر پورته کې او یو په دا ذریعہ باندې هم تکول شي اوس تا یو سیټینګ ورکړي د دې ځکه څخه راسه بارډر دا بار بیا دا سور کلر چې دی دا بدل راځي دغه سره کچیر ز غواړم چې د دې سټایل دا بارډر سټایل ور بدل کوم د تراسه سټایل ور بدل کړه راسه دا خانه باندې چې دی په دې خانو کې مختلف سټایل اوس د بارډر غوړانه کچیر ز دا رنګ غواړم چې یاره ز خپل یو علاقه سلیکټ کوم اوس مثال دا علاقه د ما خوښه کړه د زودیت آل بارډر کوم دا به اتوماتیک چې تا کوم سیټینګ جوړ کړی دی پر اغه انداز باندې ودیته بارډر ورکول کیږي هغه دا چې د زمر سره مور بارډر سټایل دی مور بارډر سټایل چې کوم مختراسه په دې کې د دې ځای څخه هم اتوماتیک چې کوم رالته ویلي دا د لیره مثال دا خانه کې زولانم دا ته غواړم چې د ټاپ بارډر خانه ورکې د لاند خانه ورکې د یو سایډ د بل سایډ دا چې دې کته یو علاقه سلیکټ کې کله علاقه سلیکټ کې دا د غرنګه تاتور کول کیږي کچېری تراسه د دې ځای څخه سټایل ورکې سټایل تور کولای شي غټ بارډر کولای شي ار بارډر چې تا کوم سټایل ورکې په هغه بارډر په هغه سټایل باندې د دې ځای څخه د کیږي دا زموږ سره کلیپ او فونټ ګروپ له ان شاء الله سبب که خدای کړي موږ پر الاینمنت او پر نمبر ګروپ باندې ګایږو د دې د مخه هم مشتي کلیپ بورډ او فونټ ګروپ ویلې او تی زموږ اول یا دوه کلاس باندې هم مکمله په ډیټیل کې دي هله کوم چې تاسو به په سر په خلاصوي دا وخت اجازه غواړم د خدای په امان